السلام علیکم دوستان و شما مستر و پستر گرال و مستر و پستر گرالی دو مرگل جو کما پشتن و نو گدا این دل تنوانی سا دل تا پر مقدم و نبیت مستن مرال و پرچا پرال و بازن مدر گدا قلبی که مات و دا چکن دل تنوانی دای ور که بایدین اتیست ایده دی کوچی و اپریشن دو پیلی و بازگاه تنشه کرد و دا سامان چکن و دامی تنوان باستو ریز گټل په صدا چاله چوکونی دی دا غریب شتون شم مشکل کوشش دې موږ د دوستانو ته تاسو په ساز اعلان نشو نه ځای مقصد دا چې دا لا راځي دا راغاو دا چې ګرافو دا په شان مو په 45000 روپے مو دې تل کارونه 45000 روپے دا په شان چې کومه دا دې دا دا راو راچو او دا سامان د تشن دا ته نو بس نو دا تاسو ته کومه خبره دا وایو نو وایو بس په لا غارو سیلند ابو مرقام وګورئ په شنه مې ساده او دوستانه دې دوه په شنه پاتې دې دوه ټولې ټولې دې پاتې دې په کدا مونږه کاونه به دوه نه وته مګر چې دوه نه به زه کېدو نو دوه وته نه دې نه پښته وو ان شاء الله تعالی دا دوه او په شنه کې یو دا به تر پاتې دې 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 دوستان په تاسو کومه به ساري یا سي ولا دې ګلې راځو دې پاره او الله مو قبول کا هر څه ورځ دا اوس نه شي کېده نه شي مې ساده چې کله انسان نه شي کې نو عادت دین مال شي او تاسو ته دا غوښنه کوي چې تاسو د سترګو په سر باندې تاریخ ته 7/2020 په دې کې تاسو ټول به وینئ دا لوزه چې کوم دی د نړۍ او په شان د نړۍ د فچې دی دا وړه او دا سپوږی دی چې دا ستاسو د دې په شان ولې د دې ناګا ترالو عامه دا وشه او بوسه او تاسو ته دې د روان مو انو برا خو دې ان سبا به شوال کې په شنو نه کیږي په دې چې هلته کرونا وایرس واجه هم نه کېږي د ډاره ویلې چې ډاکتران ټول ولاړ شي بردانې په دې کې سره پوه کړو بس مشاله ګاره اوسه چې چېرته وي علامه آباد میدان ساتل موږ خوشي دی چې موږ ښه کار کوو د الله رضا لپاره او تاسو تامین ولي کوو که سمه راسته مو دی الک سکي چې نو سبا وکړو او ما په تروه کې یا خپله نشپته کړي ته ویډه نو پیسې ویډه دې بال بچه دی غریب وو ډېر ګواسه ډېر کاغه نه ده بس مشاله آباد اوسه چې چېرته وي او بس علامه آباد میدان ساته بس دونه پیسته بود زه بیا هم لاسم ده دبله دیگه که ده مانه چه تاسه کن ده که لرو بر مسافر ده پاره گرزه تاسه پیسه مچه تا غلطه نه ده آبریشن جو دو مال ترون ما شایله اونان الحمدلله کمیاب باش و خدای پنشه کرده و نشه نه راپورت داشی بس کنه ته میره بانی مخکه دا که کن مرگرو ده آگاه کرم و نشه نه که در وقت دوان موانه را خانم کوشیز ده میده دوستانو چه تاسه پیسه سهی لاره شو والا تلاره قبوله مندوره گوزی پیمینی که پسه و بنده تاسی خدا را چیزی قبول و منظور شد که تلای هر جای که منظور شد کم دیگه ماشاءالله بعد واسه بودان واسه بسر نیروی هم کول رو بوده هم کرده بود تا دوار که بوده سر رو در دیم که نشه که در نشه نه چکلا رو پورت اشین و دب و سیشی الحمدلله به چه سیشین و بس لام و خوشحال آباد ویدان ساتا و چه سوی سترگ بسترگ بود تا غد ارکی و دب و دویان مایان در آخنم و کشید دموز دوی دوستان و کن اگاوی در لای رضا رو پارا نا کار مشکل بس په سوال او دا وته چې کوم ځای کې کوم مرګره دې نیشن کړه او علاوه دې خپل پاج دا هم مسوتي ولا کلا دې چې دې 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 دوستانه دې کوم ځای کې لار او بار پښتانه مو سفر پر بار غري دا وایي چې دا ور کې شیش کې بس باز او سوال او دا وته په دې نه دې جوړه تا خلک کوم ځای کې لا مو په سوال